جنی کربلا نو شو چوپ مادینی جنانا پیان دی دراوی جنانا پیان دی دراوی جنی کربلا نو شو چوپ مادینی جنانا پیان دی دراوی جنانا پیان دی دراوی پارچنار او خاوشا سیمو کې 350 ممباړو کې د کربلا شاهدانو څلوختې په سلسله د آزادرې جلوسونه وستل شي وو چې پکې آزادار امام علي مقام او د کربلا شاهدانو ته خپل عقیدت وړاندې کوي. د ټولې ضلع کرم کې د آزادرې ټولونه غاړ جلوس مرکزي ممبارګانا وستل شو چې پکې په زرګونو آزادارو آزادري کوله. د آزادارو لپاره ځای په ځای نیاز حسین او سبیل هم لګیدلی وو. امدغه شان د ډسټرک هیډ کوارټر اسپتال، حیدری بلډ بینک، چنار بلډ بینک، امدادی کیمپونه هم لګیدلی وو. دوتری او بنگش قبیلو مشر او آزادارو خیبر نیوز را څه داسې وویل: څومو دنیا چلیږي، د حسین آزادري به کیږي او پرامن طریقې سره به کیږي. دا یو پرامن او جلوسونه دي، دا د امام حسین علیه السلام د مظلومیت یو ثبوت پیش کوو. نن نه 1400 مخکې امام حسین علیه السلام کومه عظیم قرباني ورکړی وه، هغه یاد کې ټولې دنیا کې آزادار روزي مغې سلسلې کې مواره وتلی یو. دا کوم جلوسونه دي، دا د امام حسین ته عقیدت پیش کول کومه عظیمه قرباني ورکړې ده. کربلا کې د خپل نیکه دین بچولو لپاره، اسلام زنده کول لپاره کومه قرباني ورکړي ده. ناغه یاد کې هغه سایزار هغه عقیدت لپاره مداروتی او دا جلوس منو کو. د هر قسمه بدو پیخونه بچ کې دو لپاره ډیپټی کمشنر په دفتر کې کرایسس منیجمنت سیل هم جوړ کړی شی وو چې پکې ځایي مشرانو، سیویل انتظامی او فورسز اعلی چرواکو هم ګډون وکړو. پاک افغان پولا او هر قسمه موبایل سرویس هم بند کړی شوی وو. پارچنار کې پاک پوچ، پولیس، علمدار فیڈریشن، قومی رضاکارو د آزادارو جلوس لپاره سخت سیکورټی انتظامات کړی وو. کیمرمین شام سرا رشید خان، خیبر نیوز، پارچنار، ضلع کرم.